السلام عليكم. نن ورځ دا د ویکسین فرست ډے دا او مرګری می دی هغه سره روانې ویکسین د پاره. خو د کمال خبره دا ده چې د ویکسین ډېر زیات سخت یریږي. نو چا ورته ویلي چې دوه کاله پس به سړی مري. نو بیګانه مې ورته وی ویکسین به وکړو چې سړی موټیویټ کړو. نو خبره پکې دا راغله چې ویکسین مام خو کسه چلو شوې ته بېزی مواري. نو اوس یې دلته مقبرې ته بوزم چې زه پوزیشن دی مقبره کې دوه تیم چې ځان لقبر خوښ کا یوه خبره. او دویمه خبره دا سړی مې رضا کړی مې راشه میډیسن در اخلم. او سړی وی دې سره ته به یو پلان کې ډېرې بانې مانې کوي. خو ځا د دغه دپاره مې ریډي کړی د ویکسین دپاره. او چې څنګه ویکسین وخی تاسو سره بیا هغه شریک کوم. ښه سړی را روان دی او خلک د بوسمه بوسونه کوي چې چرته ځي. خو پته نشته چې دی ورته څه وایي. خو ډېر شوټو کې را روان دی سړی او موټیویټ کړی مې په موټر سایکل باندې ښکاري تاسو ته. څنګه چل لیا کینو نه خبر را ویکسین هو وای کرا نه مړه ویکسین شو رو را ما سره خبره کړی دا تا ما مو ګډه شوی تی و هو نه اے خبر را چې پتا باندې سو شو زې مواري تا چې ما دې بیګه خکړی زه نه کوم رو ادو کالو کې ومري اپ سره دا ټوله چې دا ټوله دنیا مړ شي نو ته دې مړ شي کرا ته وسه کې आवाज زه ته کینال ته ګورو کنا اے خبر را زه ته آسان خبره کوم کمری کنا دا یرا د زری راځي کوم به دل تدیره کې دل تراځي کنا دل دخلو تراځي به دا به کلی کیو زم مو پسینه و زه پسینه اے خبر را که تکلیف درته اوسه ذمہ وار اوس په دله میډیسن واخله مغه به اخره بس ټیک ټاک پشي میډیسن لاواله دیاري کینا ګورو کا شرط تا ته و اول و بیا به سره ګورو تاسو اوس دوا کوي چې درا ویکسینو شي دا باندې حد می شي دې لري کلی کنه نو درې کنه چې میسج در لاول نه کوم کنه ویکسینو مه دې سوري ته درېګه او میسج هم نه لريږي سوري دشا 1166 باندې میسج جوړې کا شابه ان ای سی را ته اوره کا سره لګم دا ته تاوان مکاو پوره دا میسج ورته لګم سړی راځه شوی تاسو دعا کوي چې نغه نشي او خپل کوډ بزن سره یاد لري. ښه 17 300 41 41 دلته زه ویکسین وهمه او چې سوشو زما ذمہوار دی تاسو دعا کوي زما ذمہوار دی کزي ته می ذمہوار زه دې ذمہوار ما هو ته زما ذمہوار زه تاسو سره روان یم. ها زه دغه بار دا کوم دا کوډ ورته لګم تاسو سره شریکوم. په ویکسین سنټر کې ناشو او دې ملګری ته مونږ دغه کوډ راغو چې کوم تصدیقي کوډ دی هغه وته راغو ډاکټر صاحب چې کوډ ترا شنو بیا ماته وایي کوډ وته راغلي ویکسین وکي تاسو سره شریکوم. ها ډیر زیات ګبرو دی ډیر زیات ګبرو دی غاړې یې خېدا 18 14 17 300 950 मोबाइल नंबर 17 0317 12 66 नजीर अहमद سبرو کا خان دام پتہ لگے ڈاکٹر صاحب خبر ادا نہ کرا سیدھی میں پزور موٹیویٹ کری ہے دیاڑے نے ملن پاتی کری 1500 دیاڑی دا ہاں دا گادی ورا لو سڑے پہ ورا او فرسٹ ویکسین فرسٹ ڈوز دی ڈاکٹر صاحب خود رانا بسم اللہ ہوا ہے دی لگی ہری کی سوچ رہی ہے نکلا لا دی پر یا اللہ ہے بسم اللہ چھو یہ بنا مجھے کار ٹھیک ہے. ہاں مبارک شہر بس زما چې کوم استن وکنه په دې چې چا څه چلو غوځه بلی ما پېښې وي در دیونه کو نذیر له چې کوم استوي والا وې
پیزو پیڑی روس پس والا دا خدای ولی ما خدایو مٹکار نہ کئی نا مٹ نا مٹ مٹکار نہ کئی ڈاکٹر کو دوی وچ ڈیر یاری گوڑی رے ہم کے ویلار چھت پے پیڑال تو گولیا کر چرتے میڈیسن دکانو کر چھت لے گولیا راوال ما دکتا واس درے ما کے درے پے کور سے پیڑال گولیا راوال بھائی روان دے موٹر سائیکل یو درولو او دادی شاپ نہ چکم دی وہ دے رالی دا والا یو یو پلتا را والا بس نو کتابان سبا تبارا شبیا بس کے دادبو خوانن راز دپاره دی سړی ته هی زیات غبراو دی پرون نه هوته لګیم صرف موټیویټ کوم چې دا اسم نه کیدا دا کیدا دا کی بیا ماته وینه کزمر شمزه بس کوم ما وتی جټوله دنیا مریته دی مرشي بیا مور لاله چور کوم سیمونه بندیږي بی آر ٹی کی سفر نشي کولی جس کی چرته نشي دی بسړی ویزه په جس کوم ویزه خود کړی نه بار نو زم ډیر زیات غبراو خدا الحمدلله چکم فرسٹ ڈوز آگاہ میں پیوالا مکمل کو نو ڈاکٹر وہ دیجیے خیر دیدی ہم دوست راجت نہیں تھا نو سڑی ڈیز یاد سر کی دے بس پینڈا گولی کرو اس دا دوا کبھی سفید تو بنی کہتے بھی وہ بس بیا ہو دے نا نہ خلاصی کم دکا چھ بیا برابر سی نکھتی دا ہوتا نہیں مپل ترا واہ اشتا ادا ٹھیک تھی کہاں سے کہ وہ سدوں تے دتا بہ خدا بھائی نہ راجی دا نا زتا غمڑے ما ما غم مت دا بلا نہ نوری راوالے ما دا غڑی ما سدبانی خرم کرا سخری الک پناہر ہو ویکسین نہیں ہو اللہ الک دا ہو نہیں ہو یارا نہ سیریس ہوئے ماں اے خبر ہو رہا نہیں ہو گوری پناہر نہیں ہو دس والے ہو رمضان ویکسین ہے زما دا پارا دی والو نو دا زمونږه دا فرست ایکسپیرینس دا ویکسین غسل میں چتاو سره شیر کما سړی وی چې پګس مټ پانے میں ویکسین وو شات دا ټول ډوډی میں ورته خوګی گیوس وې همشه نه شروع کو وزا غسل میں چتاو سره شریک کم چرته می الله مخاد آباد لره الله پامان